سلامونه ملګرو، که درته اختیار میلاو شي، که درته موقع په لاس راشي، نو کوم هیواد ته ځئ، ولې ځئ او څنګه ځئ؟ دا پوښتنه د یو ریسرچ پرپز دپاره، یعنی د یو تحقیقي مقصد دپاره یوه سروې ده د یو ملګري په مرسته باندې. نو ستاسو ټولو نه مې غوښتنه دا ده چې په کمنټس کې راته دا ولیکئ چې که درته اختیار میلاو شي، موقع درته په لاس راشي، ویزه درته میلاویږي، چانس مو لګي، نو کوم هیواد ته ځئ، ولې دغه هیواد خوښوي؟ یعنی که یو هیواد ته مثلا جاپان ته ځئ، یا کینیډا ته ځئ، سعودي عرب ته ځئ، دوبۍ ته ځئ، ایران ته ځئ، یعنی هر ملک ته چې ځئ، نو د کومو وجوهاتو په بنا باندې ځئ؟ آیا وړاندې کوم مثال لرئ؟ یعنی د چا د کامیابۍ، د امن په تلاش کې ځئ، د روزګار په تلاش کې ځئ، د یو ښه ژوند په تلاش کې ځئ، پیسې ګټل غواړئ که نه ژوند تیرول غواړئ هلته؟ نو دغه پوښتنه د ریسرچ مقصد دپاره ده، او زما یقین دی چې زیات ملګري به د دې جواب راکوي. زما خیال دی چې د یوې اندازې مطابق فیسبوک، ټویټر، یوټیوب او دغسې نورو اکاونټونو باندې کم حساب سره 10,000 ملګري ځواب راکړي، نو بیا به موږ ته به هم اسانه شي، یعنی کنکلوژن، نتیجه اخیستل یا فاینډنګس چې څه ته وایي، په خپل ریسرچ کې به ملګري ته اسانی پیدا شي چې د دې سروې نه وروسته بهتره اندازه ولګوي چې آنلاین ځوانان ملګري، ځکه آنلاین اکثر بیشتر ځوانان وي یا ټینیجرز وي، نو د هغې د رویو نه هغوی بهر ته تله غواړي، ولې تله غواړي، په کوم مقصد تله غواړي، دا به لږ نوره زیاته اسانه شي. د ټول د وخت را کولو، ملګرو سره د شریکولو، د خامخا کمنټ کولو دپاره یو جهان مننه کوم.